خدای تعالی په نامو دیموکراسي باندې بحث کوو. مخکې له دې چې دیموکراسي ته راشو، اول باید موږ دیموکراسي وپېژنو. چې دیموکراسي څه شی دی؟ دیمو له دوو یوناني دیموکراسي له دوو یوناني الفاظو څخه، ورزونو څخه یا لفظونو څخه جوړ شوې ده، چې هغه دیمو په معنا د خلکو او کراسي په معنا د رول یا د حکومت کولو. که په موږ په لنډ او مشخص ډول باندې ووایو، دیموکراسي د خلکو حکومت د خلکو لخوا او د خلکو لپاره ده، یو نظام ده، یو حکومت ده چې دلته خلک په هماغه د دې دیموکراسي د اصولو په اساس باندې په خلکو باندې حکومت کوي. رابه سو دا چې په افغانستان کې دیموکراسي نتیجه ورکړې ده که نه ده ورکړې. دا دوه جلا بحثونه دي چې باید موږ ووایو. که موږ تاسې دغه شل کلن تاریخي سیر وګورو، کله چې په افغانستان کې ولسواکه نظام رامنځته شو، یو ډیموکراټیک نظام رامنځته شو، تاسو ته ښه معلومات دي چې یو نسبي، په مطلق ډول نه، یو نسبي نتیجه یې ورکړې ده. موږ ستاسو که وغواړو هغه د انتخاباتو رامنځته کیدلو، د انتخاباتو ترسراویو، همدارنګه د ولسمشري انتخابات، د ولایتي شورا، همدارنګه د ولسي جرګې. ولې که چیرته بیا بس په بله هغه کې کوو، ځینې ارزښتونه شته چې هغه دغه ارزښتونه د دغه ډیموکراسي د اصولو پر اساس باندې چې په افغانستان کې اکثره تر غلطه استفاده شوې ده، غلط تعبیر شوي دي. یعنی موږ که هر څوک یو څه کوي که هغه د قانون سره په ټکر کې مي، ولې ځینې عامه خلک دوی ته داسې هغه ورکوي چې دا یو ډیموکراسي نظام ده. ولې په ډیموکراسي نظامونو کې دا شیان بیا مطرحي باس نه دي؟ اصلا ډیموکراسي نظام د خلکو د سهولت لپاره، یعنی هغه څه چې په ډیموکراټیکو نظامونو کې خلکو ته سهولتونه رامنځته کیږي، خلکو ته سهولتونه ورکول کیږي، هغه ټول په دغه نظام کې شته. که موږ ستاسو نور نظامونه وګورو، استبدادي نظامونه وګورو چې په نړۍ کې موږ شته، هغه که وګورو نو ډېر داسې ستونزې چې د خلکو لخوا اوس موږ تاسو وګورو، ځینې نظامونه شته چې هلته استبدادي نظامونه دي، خلک خپل غږ نه شي پورته کولی. ولې که چیرې موږ د افغانستان د ډیموکراټیک نظام ته وګورو، بد خوشبختانه باید ووایم چې دغه د ډیموکراسي هغه ارزښت ده، د ډیموکراسي اهمیت ته، چې افغانستان هر څوک کولی شي د خلک غږ پورته کړي، د نظام په مقابل کې راوځي، د خپلو حقوقو چیغه پورته کړي، خپل حق غواړي.